مرګرو د اختر سار د وس منځو شو مونږ راغلو ادیرې ته دوا یو کله وس روان واپس کور ته نو مخکې ځو نو دغه به تاسو ته خیر راځي. مرګرو زموږ په دې ادیرې کې څو قبرونه دي چې هغه سوري شوي دي نو مایه چې تاسو ته وښیمه. السلام علیکم مرګرو، می درم چې ټول بخیر دې تم کوم دغه مرګرو نه نه مینې ولای تاسو ته دا الله اکبر دا ولې ورځ دا او څو منځله تاسو ته خیر راځي. ټول نړیوال بسر هم مرګرو ټول مرګرو ته زما د اختر مبارکي، که څوک مسافر دی او که څوک په پاکستان کې ټول ته عید مبارک مبارک عید مبارک وینیل وانیل اویرم عید مبارک. مرګرو دا اوس موږ ټول لاوت روان کسان کوم نه کنه دي دار روان دي کوم دا خاندان کوم کسان دي ټول ګرګر زمو دې ته سره خایو راځي. احسان علي جی څنګه حال ہے؟ زماره طرف ټول ته د اختر مبارکي، کوم مسافر دي کوم پاکستان کې ټول ته زماره طرف د اختر مبارکي. ها چارباغ سکرین لمتاس ته ښایو راځي.